د نبی علیہ السلام فرمان دے چې قیامت به تر هغې پورې قائم نشي سو پورې چې د دغه دریای فرات نه د سرو زرو غر ظاهر شوی نه وي، او په دغه غر باندې زما امتیان به جګړې کوي، او په هر سلو کې نن مې کسان به دا وجلې کېږي او یو کس به پاتې کېږي. دا د مصطفی علیہ السلام فرمان دے هغې پورې به قیامت نه راځي چې د دریای فرات نه د سرو زرو غر ظاهر شوی نه وي، او په دغه غر باندې خلق به جګړې کوي، جنگ جدال به جوړي، لړایې نه به جوړي، او په هر سلو کې ننن مې کسان به د دغه غر حاصلولو په سبب باندې د دنیا نه رخصتېږي، او کم چې یو پاتې کېږي. مصطفی علیہ السلام فرمایي تمام خلق به جګړې ځکه کوي چې هر یو به دا امید لري هغه یو پاتې کېدونکی به شاید زیما او دا غر ټول ماته پاتې شي. سلطنتونه به جګړې کوي، ملکونه به جګړې کوي. دا د حضور فرمان دی په دریای فرات کې به سرو زرو غر ظاهرېږي. تا ته څه پته ده؟ ته حضور ته پته نشته.